الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم محترم سامعین دا اللہ جل شانہ دلوی کرم اور ډیر د خوشاله مقام دی چنن مونږ تاسو لا پاول زل دلته یو دعوت راکړی شوی دی چې زم یو معزز او قابل او هو تفسیر کون کې د قران سید محمد موسی د ختم القران سلسله کې مونږ را جمع شوو ټول ملګری نهایت خوشاله بدیو چې دا یو ورکوټي باغیچا یو نرسری چې د ډیر عمر نه پدې کې خواري مهنت زمونږ استاد د ټولو مربي استاد محترم نهایت کوشش چې هغه باغ نن په ګلونو دی د چا تصور کې سوچ کې دا خبرې نه وي چې چرته دا ګلونه دا به خوشبو شروع کوي دا باغ دا به دغه شان ښایسته کیږي دا زموږ سوچ هم نه دی دا محنت الله د اچا ضایع کوي نه د توحید غږ چې چا کړی دی موحد الله چتئی او د الله کلام د دې محبت د دې محنت الله د دې خواري هغه نه ځای کوي يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين ډیر قومونه الله اوچتئ رفعت ته اوچتئ اعلی مقام ته اوچتئ او ډیر خلکو له الله ډیر عزت ورکوي په دې قران او ډیر خلق چې غزان ته ډیر خيار وي د اجتماعیت لحاظ سره د تنظیم لحاظ سره د مال لحاظ سره خو چې د قران سره تعلق ني د قران سره اخلاص ني هغه ورځ په ورځ ختمي نومې ختم شي د الله جل شانه لوی احسان دی چې ما او تانه د توحید ا کلمه چې هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یوازې د عربو پاغه صحرا کې یک یوازې یو واس کړو یتیمو هیڅو کې نو مهنت یوازې شروع کړي هیڅو کې نو نبی علیہ السلام د ټولو نه اول زمکه تیار کړي دا هغه مالیار هغه باغبان چوبنیشتا اغه صحرا چې داغه خلق نهایت سخ خلقو چې داغه تاریخ مونږ ګورو چې سلسل کاله اغي په وړوړ خبر جنگونه کړي
د جاهلیت زمانہ وا باغی کی دلار و تو اسلار نوا یو مالیار یو باغبان هغه په یو کی وازی الله خی د دې ټول خلکو ته خی چې تی وازنی الا ان حزب الله هم الغالبون ته هیزه به ته ډلې فل بابا ته وګوره ابراهیم علیہ السلام ته الله حزب وای نبی علیہ السلام دا غین ډیر کار کړی دی اب بالکل کی وازه خپل خپلوان تی جدا خلق تی جدا شیب ابن ابی طالب کی محصور پا ہجرت باندې مجبورا مکی ته بشا ګوري جاړي خپل وطن پری خو دو خپل ملګری هغه کمزوری دی ظلمونه پکېږي تکلیفونه تیری خود توحید غږ نه پری دی تربیت پیغمبر پس کړو لا الہ الا اللہ قولو لا الہ الا اللہ تفلیو بل سنو دا یو توحید مسئلہ وا دا خلکو نه بدل لگی په زمونږ نه دی له بل سنو ورزی مونږ له دا یو کلمه د توحید لا الہ الا اللہ نو بلال دې له تان ته دا یو غږ خولو بل غږ ورته نه دی خولی احد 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 یواز پروت تے پشگا کے پروت تے گرم غٹے غٹے گٹے والے پسی نہیں گدی احد احد دے ایمان اعلی درجہ کی دا یو کلمہ ذکر عزت مند دے توحید دا باغ چے پیغمبر لگا والے نو دے پا وینو باندے او بے والے دے وینو ورکڑے دی مخامخ گوری چے تکلیفو نہ دی خوی صبر کوے یو لوی مقام را روان خوشحالے را روانی دی اگر خلق مونگ دا پتا دا استاد محترم ته پتا دا چې به یو بیٹک کې موږ درس شروع کو موږ دا غزینه به وشړلو حال ته موږ چې ملګرو له لاړو یی دلته نه مشړلو د کور نه به مشړلو جمعات نه زمو ملګری شړلو نور زینو نه وشړل د توحید غږ یې کو واړه ماشومان دا واړه ماشومان قاری موسی ورکوټی ماشوم دومره ماشوم الله نن دا غټه و نکړه دا بس باندې باغبان شو دا ولی گلو نہ ورکی دا میوے دا کم زی ناراضی دا چا خواری دا محنت دے عزت مند دا استاد محترم مخامخ دا بیان جوگا نیم او دا یو سو خبری ضروری ہو رہے چا چی دا توحید غک کڑے دے پا ہر حال کے کڑے دے خپل مشرانو تے کتلی دے اخلاص کڑے دے تمہیں نہ دا کڑے وما اسلکم علیہ من اجر اسعی وزنشتا وهم محتدون او کلکو پا دے مسئلہ باندے ہر سنگ حالات تراشی او دے توحید مسئلے نا دے پریخے اللہ اکبر دین اوچھتا مسئلے نشتا دین اوچھت غگ نشتا عزت مندو دا غاصل مسئلہ دا چی دا بار بار بیانی گی دے دا پار قربانی دا دے دا پار راجہ مکید اللی قرآن چی اوچھت کی معشوم دے اگر دا چا خبری ہو ری دا اگر سو خبری ہو ری خو اللہ وی دیزا ما خبری کئی دا اللہ دا کلام نا دا چا خرا کلام خیستا نیشتا دا اللہ کلام خیستا دی اللہ پا خبال کلام خوش آلی گی امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ خوب بولی دو وی یا اللہ تا بس دیر خوش آلی گی کم دسی عمل لی چی اللہ تا بی دیر خوش آلی گی وی احمدہ زب اخبال کلام دیر زیاد خوش آلے نند خلق مونگ تسپکو گوری کرن مولئی صاحب دے مونگ تسپکو گوری او دی گوری کرن خان صاحب دے مونگ تسپکو گوری او گوری اور کوٹی ماشوم دا وڑا ماشوم دی چی دا کلام دا اللہ چھتکڑی پا دی سو خوش آلے گی اللہ اللہ تا دا تون نخستا کلام دا چا دے وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَمَنْ أَحْسَنُ اس میں تفضیل سیغا دا وہ سوک تی دیر خیستا دا آگا چانا سوک چی اللہ تخلق را بلی حواس کئی اے خلقو ادعو الی اللہ ادعو الی توحید اللہ ففرو الی اللہ اے خلقو اللہ تراشے دا اللہ توحید تراشے دا اللہ معرفت تراشے دا خبرہ دا کلام نعوذ باللہ دا موتا تسبخ کاری اللہ ہوئی ماتا دا ہر چانا دا کلام اچھتے
وړوکی ماشوم ورته ناست دی، الله وایي دده دا کلام راته اوچت دی، دده دا خبرې راته اوچتې دي، مونږ بس یو زمونږ خبرې بس یې، الله ته دا خپل کلام خوښ دی. عزتمند نو مونږ او د دې ټول د دې مسلې ځان تابع کړو. دا مسله ده الله د دې گواهی کوي، شهد الله انه لا اله الا هو. د دې بیان الله پخپله کوي، د دې بیان والملائکه فرشتي کوي، د دې بیان اول العلم حق پرست علما، العلماء ورثه الانبیاء، الف لام د احدی العلماء، اغه اصل علماء، اغه دوم را ماشوم دا العلماء دي چې حق د قران بیانې، پدې پیسې نه طلب کوي، دې د پاره خواري کوي، پدې د پاره خپل ځان خپل مال خپل بچی قرباني، العلماء دا العلماء دي. نو حق علماء دا مسله کوي، او دا مسله قائما بالقسط، دا د انصاف په طلب مضبوطه ولاړه ده، دې مسله کې کمی نه راځي. ما تا وبکې تقصیر کو، ما تا وبکې کمی کو، ما تا وبکې سم بیان نشو کولی، خو الله وایي دا مسله اصل ده، دا د توحید مسله اصل ده. په دې باندې به ته هجرت کوي، په دې به ته تکلیف تیرې، په دې به وال خورې، په دې به ټکول خورې، په دې کې عزت دی. العزة لله ولرسوله وللمؤمنين جميعا. عزت چې دی بل سګی نشتا، عزت موت د مخامخ کاری. حضرت سیدنا بلال رضی الله تعالی عنہ تک تور دی، رنگی تور دی، حبشی دی، غلام دی. عمر رضی الله تعالی عنہ بناستو چې بلال دنو برارو تو وی سیدنا بلال راغو پاوسیدو. چر د عمر رضی الله تعالی عنہ د بلال رضی الله د عزت په سبا نه زیات شوی. هغه د چا مجلس اختیار کړو؟ کم توحید مسله وا احد احد، هغه یو مسله پاغه له څومره عزت منګو. اے بلال، ستا د خپل کشار بر اسمانونو کې راځه چې مر معراج ته تلو. اے بلال، ته څه عمل کې؟ بلال رضی الله یا رسول الله په جڑا شو، یا رسول الله ما هو بل څه مسئله نشته، خو بس چې کله مې اودس پاڅ اودس وکم او دوه رکعته مونځ وکم، اے بلال، ستا د خپو کشار بر جنتونو کې دا عزت دی که نه دی؟ ستاسو نه تپوس کوم، موږ عزت نور څیزونو کې لټو. ملګری و چې قرآن درس پرېږدم زه به عزتمند شم، ښه جاب مېلو شي زه به عزتمند شم، ښه ګاډی مېلو شي زه به عزتمند شم. بلال رضی الله ته عزت په څه مېلو شو؟ په څه باندې مېلو شو؟ دا یو مسله. چې کله وفات شو ښځې ورته ډیر ژړل، وا خزنا ډیر خپه وه، وا تربا نبیل بلال او خاندل ډیر په خندا شو. غدن نلقی الاحب محمد و حزبا، ښځې ورته وی وا بلال ته ولې ډیر خان دی؟ او ورته وی غدن نلقی الاحب، سبا زه چا سره ملاویږم؟ د خپلو محبوبانو سره. چا سره حب سوکی خوخو؟ محمدن، زما آغا مربی، زما آغا محسن چې ما د توحید مسله خولې وا د غلامې د دې پند ویسنم لوی عزت ته ورسېدم په هغه مسله. غدن نلقی الاحب محمد و حزب، زه به د خپلو ډلې سره ځم ملاویږم چې زموږ ستاسو مرګ ټیم کې دا خوشحالي. مونږ نه یېرېږو مرګ نه، هله مړ شوم زما مشران مړ شوي، زما استادان مړ شو، زموږ د جومات ملګري نور نه یادو، دا اشاعت القرآن یادو. خالص خالص دا ملګري چې دی کې ایس شای بنی، په دې کې ملاوټ نی. خالصا لفظ الله راوړي، خالصا صائغا للشاربين. غوا دا میخه ده، ګیې خوړلې ده. ګوره اوس ګیا تلې معدې ته، معده کې دوه لارې دي، یو سوټی ته لاړه بل وینې ته لاړه. وینه مرداره، سوټه مرداره، د دې د مزنه الله سپینه دارو بس. هغې ته څه وایي؟ پی. هغې ته څه وایي؟ شوده پی دود. پی کې د دو مردارو لارو نه په مز کې سپینه داره، دا ویستون کې څوک دی؟ الله.
دقشان زمون ملگری خالصن خالصن چی ایس شای با پکی نی ایس ملاوٹ پکی نی مون تا خلق کوئی دا نپوئی گی مون دے دا خلق کو پنیز نپوئی گو مون دے پیس شیخ القرآن نیم شیخ الحدیث تے نیم ما سر سابقی لاحقی نلگی ما سر دا قرآن لوی دا اللہ لاحقا لگی دلی دا چیز دا اللہ دا قرآن طالب دا دین لوی لاحقا سابقا نشتا اللہ دی مون طالبان ساتی اللہ دی دا استاجی سور زمان دا سر ناخواد گئی نو دی توحید مسئلی دا سو خبری چی زان ورکو ختمی گو خود توحید مسئلی بنا پریزو دا تنظیم دا پارا اللہ جل شانہ دی دا باغ ہمیشہ سرسب ساتی اللہ چکم بوٹی غٹ شوی دی دا دیر پا خوارے غٹ شوی دی دا دیر پا محنت غٹ شوی دی کاغ دا خز و زنانو دا طرف دی اللہ دی دا غی عمر جن کی تیری کی دیر برکت ہوا چی چی زنانو سمرہ کار کردی واقعی مونگ دومرہ ندی کردی خود دا اولادم دا چا دی کنا اور دا اولاد نبا اولاد پیدا کی گی دا غی مونگ با ملی شو مونگ با ختم شو خود مونگ با اسلا پیادی گو زمونگ آثار با خلقو تا بیادی اللہ دی مونگ لاستقامت نصیب اللہ دی مونگ کلک کی اور اللہ دی مونگ اتاسو بدی مسئلہ کلک کی اللہ دی مونگ کی کمین پیدا کی اور اللہ دی مونگ کی اغشان شوق پیدا کی چھ مرگ وقت کی مونگ خوشحال دنیا نزو اور دا کلمات توحید زمونگ پا خلا باندی اللہ دی مونگ اتاسو دی لگ بیان باندی دا عمل توفیق را کی واخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین